Já te dá manga para dimandico. Se isso hoje. O da ma prihodu, da sama muli khabar ne da nar na nar aur da khana khapukhtun da kar nish kavale. Se isho dre ma khabar da che ma lakune ki ba ma lubi kavale da gen to pe hisab sara ma lakune pe si gathal. هاي زمان لا باوري زمان رونو زمان رونو دا طيب مخبر دا نخلق ماوية باوري جي لا وابرا خلق لا اغه نخکاری چیر دی انسان په ځان کې سمرا چینج زرا وستو دې سمرا بدل شو پوه شي خلق لا پکار دي چې اغه دنیا ته وخی په دمر لك ټیم کې الله پاک ما ځان نه بدل کړي دا ځکه نن بدل يم دا ځکه الله رب العزت په حکم باندې بدل يم صحیح شو بشكرا خلق زما خلق زما خپل دنیا ته نه خی چې زما بد دنیا ته خی چې پلان کې خدا وکړو پلان کې خدا وکړو پلان کې خدا وکړو ځکه دا کار ما وکړو نو زه خو ښه کار نه ډیر کوم کنه هغه ولې داخله دنیا له نه خی بشكرا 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 اور بیا غټ خبر دا ده چې مونږ له دې خلک مونږ له دې خلکو له چکم دینو صفائی ورکول ضروری نه ده دلته نن یو صفائی ورکي سبا به دلته پاغه خبره کې بل داسې کار راو باسي چې تا به مجبوره بدی کی لیونی بدی کی نو زما خوږ وروره دې خلکو له بالکل په یو خبره باندې ورم دا ذهن سو ناس په سبق ته قسم په خدي بيګه مبارک روز به دروځي ورځ وا دروځه مي وا مازيګر سبق ته ناس مچي دا د فیسبوک تر عالم نو ول چا حد سي او دا د کوم حرکتونه زمانه مني بيګان سي نيي زم ما عزت مند مسلمانانو نو سو کو چې فحاشيان يف دغه ګډي دا نسيده بو چې دا پټکي دا ټوپي سر تکړي نو ان سو اغه لګړ راتل په کوم حل بو په کوم حل بو عزت مند مسلمانانو ټول نو پلاوي کې ګورې خو خبرې چې سپورټ کوي خو خبرې را لې غلطي کفرت چا پوري مو وای دون لوي کارونه موږ وکړو په کوم دلدلو دنیا کې پراته خلک او دورو دورو دي ګینټو په ګینټو خلک کفر ته غلط اتر اوستو غلط دعوت ورکول د دین دعوت ورکوم هغه چې دی خو ته نسلې واغې یو خواجه سره دی وچلا دی تاسو پهل ځان کوه کوي چې دا چاته نسلې دی تبلیغ امیران او دا هغه دا چلونه نه کوي اغه خو چې دې زمون تر مينو محبت کې اکرام حضرت دې نو بالکل دې څنګه کوي او بس سب هو الله دې په ټول مسلمانانو پر رحم وکړي او دې زمون استقامت نصیب کړي او الله دې زمون ته راضي شي او الله دې مونږ ځان ته نشي چې د قیامت سخت ورځ ده الله دې مولا غزې خيسته کړي الله دې زمون قبر خيسته کړي او الله دې ټول مت باندې پر رحم وکړي د دنیا دې ورځ شپې دې جون دې تیر بشي دا دنیا نیمګړې ده او دا د دینه بل وی کارشته پته کې پکو محل نن چې دا هغه د مخ یې دی بلیږي دا د دم رکت ته مونږ به کړي ذکر به کړي په سر باندې ټوپي هغه چې د غړي کپړي او جانګي او د باډي به چول هغه سره جنو وو وز دغه وی دا کړي نه پته استغفر الله هغه یې خپل ولا دا کې به په کمرو کې کوي هغه خو چې دین او هغه د کمرو او دو پټ په پټ خلو شي دی دا خو چې ظاهري او کس جو هغه خواجه سرا او ور دی خاطر اوند سو او ور خپلې کو پتن دی باندې چلو شو دا خو خلک ډېر دیندار خلک ولي همیشه مونږ ویني نو د امیران او دا یو بل پتن دی خپل کی او دا یو بل تاسو برکت کومه تاسو خپنه شي ګورا یو چې کوم د پهل نه ګورا پهل نه خبره دا ده کنه چې دی خلکو لمونږ لا صفائی ورکول پکار نه دي دا هغه خلک دي چې دا دین بدنامه ول غواړي دا هغه خلک دي چې د دین خلاف دي په شي دا هغه خلک دي چې مونږه په دې جامه کې خو خبل نه غواړي د خلکو له چکم دي مونږ له صفائی په یو حالا سره هم ورکول په کار نه دي یو خبره اور بل خبره دا چې څنګه تاسو خبره وکړه دا مونږه هغه کمالک چې کوم هغه زموږه خواجه سره رورو هغه د ما سره پاتې شوی د ما سره به کار کوو په شي اور کاغذ په تندی باندې نه کپ مخ باندې مخ کول کړم دا سه ناجایز نه ده الله پاک چې کوم دی حدیث شریف مفهوم دی الله رب العزت چې کوم دی د انسان کپړې ته نه ګوري د انسان جیب ته نه ګوري د انسان چهره ته نه ګوري الله رب العزت چې کوم دی د الله رب العزت چې کوم دی د انسان زړه ته ګوري اوس دی ول سپاده ده دی ول سپاده ده چې دا کاغذ په کم نیت باندې خپل کړی ما صحیح شو الله اور اور هغه زما خواجه سره ورور دی مونږ یو بل سره سم لاسته ډرامي جوړوي ډرامه تاسو جوړ کړ بیا هم زما په ذات باندې سفر کړ ناراضه خو خوشاله الحمدلله خو خوشاله باندې خپل ژوند تیروم
پوښ دمره سکون دی رامي راته خلکو جوړي خلک به جوړي رامي خو نبي اکرم صلی الله علیه وسلم پس خپل تر شاته روان دی وي دا مجنون دی دا لیونی دی دا دیوانه دی نو ته خو یو مشهور خواجه سرا الله پاک د ټمټوب نه راوستي خلک به رامي جوړي هر څه جوړي استاو سلی ته زمو سلام دی استاو سلی ته زمونږ چې دی ز بار بار سلام کوم زما ډیر خواجه سرا رونه داسې تا په خلا دون خبرې شو چې هغه پر معمولی په محله کې خبرې وشي سلور میاشتې لګولي واپس غټ غټ ګیرل لر کې واپس په پروګرامونو کې پراته واحد ته زنن سوچ کوم سبا سوچ مې نن به ما وی چې دی د خزو کپړو ته لاس کې سبا به ملاس کې بخدايا د خلکو دا خبرې چې وار سې دنیا نړۍ تور چې دا موږ د کوم دلدل نه د کوم زین دی راوت او الله زندگی بدل کړه اغه انسان چې ملیشا ته بتا اغه انسان چې کفر به خور اغه انسان چې د الله نا فرمانی به کولا چې زده ته خپل خپل خواجه سرا در تاریان دي اغه نن د دین کار کوي مونږ او کی خبرو کې نه پری دي او اغه د الله دین نه پری دي او ماشاءالله ټوپۍ په سر باندې استاد سلی ته زم سلام کوم چې کوم صحیح مسلمانی صحیح مؤمن یو د تا نه نسوځي او د دین نه نسوځي الله تعالی هدایت کړي اغه تم خوشاله دي خپل کار به دا سړي ټغيږي بډیر بټغيږي د الله نبی هاي هاي د الله نبی خپل ترونه دي پرېخه هاي هاي د الله نبی چې دینو خلکو په ګندونه ورزولې دی وی دالې ونه دي دا دیوانه دي خو هغه د دین کار نه دي پرېخو دي نو ما تا به سم خان کابي ټول خلک راغون شو ترې ولا راويستو او ایته د ترې وي ته په سره کولې شي کدي مشري غواړي دل مشري ورکو کدي څنګه جنې غواړي دل مون جنې ورکو خو دې دي دانه وش تاسو الله طرف ته راشي زما الله نبی وته ناري کړې وي کيو لاس کې راته سپوږمې کې دي بلکې نر کې دي زبخ بل کار روان وړم نو ماویا مې سپتا ته زمون سلام دی دا خلک بهر هر سوی هر هر سوی استاد د یو پوغ میشن دی لکه څنګه چې د الله د نبی ال تمیشن چې خلکو که تاسو یو لاس کې سپمې کې دی بلکې نور کې دی زبد الله دین برینم دا خلک وتا ته هر سوی زمون تاسو صلی ته سلام دی د خیره او تاسو ته زما ډیر سلام دی کنه زه یو عام خواجه سرای دا د ګیر اغلر کې وي ماته په محله کې جلا وي ماته په محله کې کډلا وي ما ډیر ولی دا بلز مې یو ولی دی وای امر سپ نو هغه دین پری دی ماشاءالله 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 کله تا من نسوک د پزور د دین کار کینه تا من شاته د چا زور شته خو خدای دې د قشان ساته والله دې تستا د برکت سومره خلکو ته خدای هدایت کو چکم کس وینم ماشاءالله وی امیر سے مامون شروع کړی دې ماشاءالله امیر سے ما وی شراب پری خو د بیګامي یو کس را سره رابطه وکړه په د بهر ملماته وی وی ما به وی دا دغه چی دې حرام چی دی هغه او هغه به می خرڅول وی شرابونه به مسکل هغه می خرڅول خنزیران به می لالول هغه می خرڅول خو چې د ماوی امیر سے ویډیو می کتلې دې وی نو ما په جړه شو ماوی چې ماوی دې تبلیغ لتلی شي او دې خپل جون بدلولې شي زمان نن نه پس الله تا ته توبه ده زبن نن نه پس شراب سکما زبن نن نه پس وی ما روزه نه پیژن ما جمعه نه پیژن ما ته او جړل پچو پچو مز تا ته قسم خورما او ما ته ما چې دې کتلې دې بس سما د خنزیران تر بس نو دا سمره د دین برکت ته یو لس خواجه سرانو شل خواجه سرانو سمره قلم د استاد برکت قبول کړو ژوندۍ یعنی بدلی کړي سمره الله نور خیر راولي خو چې بس الله دې د دقه شانی کار والی یو مخه خلک چې په مری مرکز کې کس وینم چې ګری پرې غو دی وې دا امر سي برکت دی وې چې هغه د دین کار کول شي زما سمره دلته د وی ا دمي زتا ته ويم دلته لار سم زدلته په بندم لار سم هغه ډالو پټي په سر او تعلیمونه او دا وی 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 مونږ خو په ذهن کې منو چې بل چاحت په دین کار کوي د دې هغه لغړی کپڑے مې غتی دین مې الله دستا د دین الله ستا برکت ته چې چا په اس کې نه غنو نن ټوپۍ په سر نه مخ بلیږي دا چام نه دا تا نه خلق بسوک بسوي ته په حق لار روان شوي زما ستا نبی سنت ژوند کیږي زمون نبی پوری خبر شي چې مونږ پوری کیږي مونږ خوشحالي وستا خبر قیامت پر خپل نبی ته خپل الله ته خپل سپایي کوم مخلوق بسي ځان به په دې خبرونه دخو نه زما خبرې خبر الحمدلله پروام نشته پښی اته مختوري نه پروا نه زه به ام لا ټینشن وکم سوچ وکم دغه کوم ته خو بختوري تا خو پروا نه سره خو کله مرکز نه بیګام ابل رابطه شو د سه حل شو زه به تاسو وکم او دغه به دغه دی او دا ټول وستا دغه دی نه مې خلکو هغه خواجه سره او دغه ځان خپل شاګرد دغه به چا فرمان امر سره چې تا ویلو زه به جمیل اعظم نه بیګای به ما ته کالو کس ترتیب نه مې اغه لا مې ځان جوړ لته له خپل پیښور کې نه په یو حل کې تاسو نو خو ته شکر دې چې د الله دین کار پنه راکې او ته الله خو کړي زبسې ما بل بسې یا بل بسې ته دې خو خړې په دې دومره خواجه سراو کې په دې دومره جراګانو کې په پوره پاکستان کې د نامي جامع والا خواجه سراوي ته بهر ملکونو مګر ته دسه کمیو تا د ټول د خانې ژوندۍ پرې خو د تاسو د الله د دین فقیر کو ولي ماستا چې اله کتلې نه ده ما د خلکو هغه دم کې اني کتلې نه دي ماستا هغه سخت پخت په چې اله کې کتلې نه دي چې د دا ډبل بیټونه د فومونه چاله دې پرې خو د خو الله له دې پرې خو د کنه یعنی تا من د چا زور تا ته دسه کمیو نن خو دا تا ته زمو سلام دی او د دې اجر بدل خو دې راکې او